سلامي لقوم كرام. منار اسلامي راديو د نړۍ په کچا په ديني او اخلاقي برخه کې د زده کړې تر ټولو غوره دقیقه او اسانه لار نه درې یو ربین د دین مسؤول دی چې د بچو حفاظت بکی د بدو اخلاقو نه. یو طرف ته ښه اخلاق دی، یو طرف ته بد اخلاق. د خو اخلاقو خودنه پاغی باندې شابسی، پاغی باندې تحفیز او انعام، د بدو اخلاقو څخه ساتل، داغه په ذهن کې داغه کرکه اچول، داغه ته بد کتل، کاغه مثلا کنزل دی او دارنګي بد خبر دی. دا چې تربیه د اسلام په اوله درجه کې په دې سره تړل شوې ده چې د ماشومانو مراقبت دې وکړی شي، نو مور پلار باندې او په معلمینو او مربیانو باندې لازم دي چې د اولاد کامله مراقبه او ساتنه وکړي، او دغې څلورو بدو اخلاقونه چې دا اساسات، اصول او بنیادونه دي د نورو بد اخلاقیو، نارواو او دارنګې د هغه سیسونو چې هغه الله او رسول او انسانان نه. څلورو شیانو نه باید مونږ اولاد وسه، کلکه مراقبه و، ځکه دا اقبح الاعمال دی، احط الاخلاق دی. احط د حط نه دی، معنی پریوتی اخلاق، و ارضل الصفات بدترین صفات دی. که په واړه کې وي خو ډیر بد، دا تربیه اخلي، خو د واړه نه علاوه که په غټ کې وي. دا هغه څلور مرسونه دي چې دا جرل دي د نورو ټولو. اول دا غینا دروغ دي، ظاهرۃ الكذب، دروغ اخلاق، په دروغ باندې عادت کول، د دروغ معامله کول، په دروغ زندگی جوړول، دروغ د هر مشکل حل ګڼل، دا ډیره خطرناک. او دویم غلا، ظاهرۃ السرقه، غلا کول. دریم ظاهرۃ السباب والشت، کنزل. او څلورم اغا ناروا و فسق و پجور سر مینه محبت پیدا کل دل او غیت میلاق، زکه دا سلور وړه هغه سيزونه دي چې په دې نور ګناونه مبني دي. دروغ دا خو ثابته خبره ده چې دا ام کافران ته ځان ساتي او مسلمان. ابو سفیان رضی الله تعالی عنه پر ابي تر عزیز چې کله د روم بادشاہ دی وغختل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خط پر ابي ده کې د دینه پختنه او کې تثبت او کې چې دی داغه د منطقي دی او خپلوان دی او عرب دی. ابو سفیان نه یو څه پختنه وکړي چې د بخاری شریف په حدیث دی، په کتاب بدی الوحی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باب کې بخاری ذکر کړی دی، په حدیث د هرقل سره مشهور دی، او په حدیث د ابو سفیان مع هرقل سره مشهور دی. په دې حدیث کې هرقل د ابو سفیان نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې څه پختنه کوي. ابو سفیان رضی الله عنه لا په کفر کې دی. نو په دې پښتنو کې یوه پښتنه دې داسې وکړه چې آیا د کله وعده ماته کړې ده؟ ابو سفیان رضی الله عنه وایي دې ځای کې وایي ما نورو پښتنو کې مې څه داسې امکانات مخې ته رانغله چې زه دې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دروغ ووایم. فقط دلته یو امکان و چې یاره وعده راسره کړې ده، نو پته نشته که وعده به رښتیا کی او که هغې کې به دروغ وایي. ولې؟ ځکه چې هغه زما قوم زما شاته ودرولی و، او ما په رسول الله باندې دروغ ځکه نه شو ویلی چې خلکو به بیې ویله چې ابو سفیان دروغ ویله. نو دا هغه قبیح او بد عمل دی چې جاهلیت والا او د کفر والا او هم د دینه کرکه والا، او اوس هم دا هندوان او سیکان او نور عام کافران چې کوم دي یهودو نصارا، دیم د دروغو نه بد وړي، دروغ نه وایي، دروغ نه وایي. ځکه خو هغه مشهوره مقوله ده د سید جمال الدین افغان چې ویل اروپا ته لاړم هلته اسلام خو مسلمانان نه، سمانه یعنی د اسلام د دین په بعضې اخلاقو باندې عمل کړ. یو د هغې نه دا و چې خیانت نه و، دروغ نه و، نور قتل و قتال د مسلمانانو لکه څنګه چې حالات دی دا شیان. او وایي په ایشیا کې په مسلمانانو کې مې مسلمانان مې ولیدل خو اسلام نو مسلمانانو کې دروغ شته، مقابل کې برخلاف کافران د دروغو نه ډډه کوي، ځکه دا د فطرت سره تړلې خبره ده چې دروغ څوک نه خوښ. دروغ حتی د حیواناتو بدې شي، حیواناتو کې چې بعضې حیواناتو سره دروغ وي کینل سره اخلي. دا خو هغه خبره وه چې دې کې هېڅ شک د چا نشته چې دا بدترین اخلاق دي، خو راځو د اسلام په نظر کې دې ته ګورو. موږ مسلمانان یو، اسلام دروغ د منافقت د خصلتونو نه شماري. مشهور حدیث دی، اربع من كن فيه
كان منافقا خالصا ومن كان فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها إذا أؤتمن خان وإذا حدث كذب وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر سلور صفتنا دي منافق خالص پچاکی چې د دین یو صفت یې نو د سړی کې به یو صفت د منافقت کټول پکې نو منافق خالص امین شي خیانت کوي خبرې کوي نو دروغ وای او چې وعده کوي نو هغه دوکه کوي وای دا خاصه ما کله چې دا بحث شي د جګړه شي نو فجر کنزل کوي بدره دی وای دا د منافقانو خصلت شو. حدیث د بخاری مسلم دی او روایت د عبد الله بن عمر بن العاص رضی الله تعالی عنهما څلور شیان دي چې دا د منافق علامه د منافق کچا کې څلور واړین کان منافقا خالصا او که بچا کې یو خصلتین د منافقت یو خصلت پکې شو هغه شی دی ازعت من خان کله چې امین وګڼي خیانت کوي امین د مال نه دی یوازې که په مال باندې امین وګرځي که په ناموسی امین وګرځي که په وینې امین وګرځي که خبر اور سره امانت ګیری دی ټولو کې خیانت کوي خیانت به ټولو شیانو کې کی خیانت دا دی چې تا تاغه سویلی دی د سی اعتماد در باندې کړی دی تاغه کې خلل پیدا کی اگر رسوا کی او بل خبرې چې کوي نو کده به دروغ وي اذا حدث کده دروغ شروع کی به دروغ روان دی او اذا عاهد غدر کله چې وعده او لوز وکړي نو هغې کې خیانت کوي و اذا خاصم فجر کله چې چا سره بحث مباحثه کوي نو کنزل کوي نو دا د منافقت خصلت شو. ولې د منافقت خصلت نه خپل بچی نه منه کوو منه کول څه کې چې بلکې دا ورته ښایسته کوو. سلامي سلامي لقوم كرامي بدوا في الظلام كبدر التمام.